الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دقيمت علامات دا مباركة سلسلة روانوا او دا بدل سلسلة كي دو درشم بيان دي بتوفيق الله سبحانه وتعالى. دا قيامت غط علامات من بينول او باغ غط علامات كي منغا آغا نخ بينولا چه عیسیٰ علیہ السلام برا کزی نو دغی بارکی یو نشست شیو پای کی دا خبری باز بین شیوی چه عیسیٰ علیہ السلام تولی مسیح ویلکی گی دغشان دا عیسیٰ علیہ السلام را کزی دا یقینی دی دا قرآن و دا حدیث نا ثابت خبری دی او درشان د عیسیٰ علیہ السلام خلقی صفات دا غد بدن صفات بینشیو او بیدہ مسئلہ بینشیو چی عیسیٰ علیہ السلام با پس طریقی سر راکوزی گی او پا کم زیبان دی براکوزی گی بیدا مسئلہ بینشی ہوا چی عیسیٰ علیہ السلام با دا مہدی پا امامتی کی منز کی او دا با کم منزی دا خبرم بینشی ہوا او پا دی باب کی ایوسو مسئلی پا تشیوی دی نداغی وضاحت بنن کو انشاءاللہ یہو مسئلہ چی دے عیسیٰ علیہ السلام سر تعلق ساتھی دا غدر کزیدو سر اگر دا چی عیسیٰ علیہ السلام با پزمک کی سمر وقتی رئی عیسیٰ علیہ السلام برا کزیگی دا خو یقینی دا سنگ برا کزیگی چرت برا کزیگی دا ٹولی خبری بینشیو اس دا مسئلہ چی عیسیٰ علیہ السلام را کش نو دے با پزمک کی سمر وقتی رئی نو پا دی که دا علماء دو قول دی یو قول دا دی چی عیسیٰ علیہ السلام با وکال بزمک کی تیرے امام قرطبی امام ابن کثیر او باز نور علماء دی قول لترجیح ورکڑی دا پس ای مسلم کی حدیث تید عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاگی کی دا خبر ذکر کردی دا چی دجال برایشی او غب سلوی خورزی تیری او بیا فیبعث اللہ عیسی بن مریم بیا با اللہ راولی گی عیسی علیہ السلام نو عیسی علیہ السلام بیا پا دی دجال بسی گرزی لٹی بے نو مڑ بے کی ثم یمکث الناس سبع سنین او بیا با خلق وکال تیر کی لیس بین اثنین عداوہ او دا وکال با دیسی چی دا دو پا منس کی با دشمنی نئی نو ایدہ دلیل دے چی عیسیٰ علیہ السلام با بزمکہ کی سو کال تیرے وکال دویم قول دا دے چی عیسیٰ علیہ السلام با سلویخ کال تیرے او دا قول دا کعب الاحبار دا عبداللہ بن عمر دا بیحقی سیوطی او دا بعض نور علماء دا داغوی قول دے او زمانگ اخبر زانی زلوم پا دی بندی مطمئن دے چی عیسیٰ علیہ السلام با سلویخ کالا با دی زمک کی تیرے پاقی دلیل دے واضح دلیل دے
صحیح روایت تے امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے دے امام ابو داود امام حاکم روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے عیسیٰ علیہ السلام بارکی خبرکی نبیوی چی فیمکثو فی الارض اربعین سنہ نو پس مکہ کی بسلوی اخکالوی تیرے فیمکثو فی الارض اربعین سنہ خوازیہ روایت بیا بمرش ویصلی علیہ المسلمون او مسلمان با پاغبانی دے جنازی موسکے مسلمانان با پاغبانی دے جنازی موسکے یو بل روایت کی رازی امام طبرانی روڑے چی ینزل عیسی بن مریم عیسیٰ علیہ السلام برا کزیگی فیمکثو فی الناس اربعین سنہ نو پخلکو کی بسلویخ کالا تیرے یو روایت امام احمد روڑے دا عیشہ رضی اللہ عنہ منگا یہ تیرشیو درس کی ذکر کڑے ہم دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا گئے بسراغا وگئے جڑل ویولی جاڑی ویا رسول اللہ دجال رایت شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دجال درا وطو تذکیرہ اکڑا او دے با مدینی تزی او بیا با دا مدینی نے ملائک وشڑی نچر تبزی شام تبزی التبوی عیسیٰ علیہ السلام را کشی نو دے با مردار کی ثم یمکثو عیسیٰ علیہ السلام فی الارض اربعین سنہ او بیا با عیسیٰ علیہ السلام پس مکہ کی سلویخ کالا تیرے دا واضح روایتونی نور دلائلوں پا دیمانیشتی کسوک دیسی ہوئی چی عیسیٰ علیہ السلام با وکالا تیرے نو دا قول ضعیف تے وجہ دا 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 خبر واضح دا دا عبداللہ بن عمر دا کم روایت چی تیر شدہ او گد پسی مسلم کی لپائی کی دا دی چی بیا با پا مسلمانانو بندی دا وکالا چی تیر ہے وکالا دی کن خلق با وکالا تیرے وی بیا با پا مسلمانانو بندی او سیلی راشی او مسلمانانو نبس آگانی واخدی ای خبری تا سوچ کوئی کچر تا وکالا عیسیٰ علیہ السلام تیرے نوالتا دی مخ کی حدیث کی تیر شو چی عیسیٰ علیہ السلام مرشی نو جنازہ و بسوک کئی مسلمانان بکے مالتا کو حدیث کی داری چی وکالا بعد با سیلی راشی ساگانی با وقت نیو بدبانا با جنازہ سنگ بیا مسلمانان کئی تو زمان با دی خبر ورہ سیلی ایسی لگیا ہے نو حدیث ابو حریر رضی اللہ عنہ چی تیر شو چی وی بیا با عیسیٰ علیہ السلام مرشی وی صلی علیہ المسلمون مسلمانان با بی جنازہ کئی خانو دا غریوات سر بسکو پا کم کی چی داری چی وکالا با ثم یمکثو الناس بعدہو سبع سینین خلق وکالا تیرے یا سبع سینین نو یو جواب خود چا دا کرے چی دا کمزور جواب دی وی عیسیٰ علیہ السلام عمر دری در شکالو چی کل آسمان توچت کرے شو او چی کل بیارا کشی نو وکال با تیر کی نو در طول سو شو سلوی اکنو دوانا حدیثو نو جمع شو وکال با دیو رست تیر دیر شمک یا تیر کردو بخلکو کی سلوی اک تیر کردو کن و دا کمزور جواب دے صحیح جواب دادے واللہ اعلم بعض روایتونی کی خواہ زہر اگلی دی امام احمد امام ابن حبان حاکم بای حقی دا روایت را بای کی دقشان واضح دا تکے بکی دے ثم یمکثو الناس بعدہو سبع سینین بعدہو تکے بکی دے او علم دا حدیثو لگی سے معمول علم نہیں لگی جور علم دے سرسری فیصلے و بنا کے لگی دا پر اللہ اخبر سری پیدا کری دی نو بعدہو تکی نسو واضح شوا داوس واضح شوا سلویخ کالا با عیسیٰ علیہ السلام پا خلقو کی تیرے دا چکل اگر اکوشی دسنا کم جی نبرا کوشی اسمان نو سلویخ کالا با تیرے بیا با دا سلویخ کالا بعد چکل عیسیٰ علیہ السلام وفات شی نو خلق با بیا وکالا تیرے
التا حديث كي ثم يمكث الناس خلق ذكر كري دي عيسی علیہ السلام دے مرگ نباد بخلق سو کالا تیرے وکالا با تیرے دا غی نبادو بے مومنان طول مری رسیلی با پیرازی نو دوانا حدیثو نسشو جمشو واضح نو که سوک تانا تپوسو کی چی عیسی علیہ السلام با سو کالا تیرے سلوی نو دا وکالو دا حدیث شیر دا غی دا مرگ نباد تی یو مسئلہ داشو بلا مسئلہ عیسیٰ علیہ السلام بس سکی چکل از مکی طرح کشید اگر سیرت مختصر دیسی او بیو بدلائی ذکر کرو یو کار بدا کئی چی دجال بمڑ کئی سلیب بختمی خنزیر بختمی وہ جنی بخنزیر ٹکس او جیزیہ بختمشی کافران نبا ٹکس ناگستے کی او دا اسلام نالاو بل دین با نقبلی او دین با یو پاتشی صرف بندگی با دا اللہ کی صدقی با سوک نا اخلی زکی چی مال با دو مدیر شوی بغز او دشمنی با دا خلقو بمنز کی ختم شی حار آغا شی چی پاگی که زہر دی زہر با ختم شی تردی چی ما شمانان با لوبی کئی دا مارانو سرا او دا لڑمانو سرا ناغو بولا نقصان نور کئی او دغشان گیدر او شرمخ دا با دا بیزو گرو چرگانو دوی سر گرزی سر نقصان بناور کئی او زمکہ با دا عدل و دا انصاف و دا برکاتو ندکی گی او جنگ و جگڑ با ختمی گی او زمکہ با زرخیز شی تکش نبشی او دوم را برکت با بکی اللہ واچه چی دا انگور یو دا نباندی با دیر کسان مڑی گی دغشان پا یو انار باندی او دی بارکی دیر حدیثو ندی ناولنی خبر وسید وضاحت کو تفصیل دجال با مڑکی پا کمزی کی با مڑکی دا شام پا زمک کی با مڑکی دا شام زمک پوخا چی با ویلشو ندی که فلسطینو دن نرازی نو شام پا زمک کی پا فلسطین کی دیو خار د دروازی سر بے وجنی چی اگر خار تا نوم ویلکی گی اللود اللود دا دی خار نوم دی او دا لود چی دی لود دا لود خار دا دا فلسطین پا زمک کی دی او دا فلسطین چی کما عاصمہ دا دارو الخلافت چی و توی قدس پا کمزو کی چی مسجد اقسام دی نو تقریباً دا دی لود خار نا یا دا لود خار دا غیر یو 50 کلومتر لری دی او وز دا خار دا لود خار دا یهودو سر دی واللہ سبحانه وتعالی دی دا غا پاک از مکا دا یهودو دا لسون و دا رازاد کی واللہ سبحانه وتعالی دی مگل توفیق را کی آلتا دا عبادت کولو پا دی دلیل لے یو خو عام دلیل لکہ مخی منکسر حدیث تیر شوئے دا ما تا اس تو بین کرم دے دا دجال پا مسئلہ کی یأتی المسیح من قبل المشرق دجال پا لکم تر ابن رازی مشرقنا مشرق کی دا کم زینا خراسان خراسان کی دا کم زینا اسبحان اور اروان بای دا حجاز تر ابت مدینی طرف تبرازی نو دا دی احود غر نشات با دیرش بیاغ حدیث کلی چی ثم تصرف الملائکت وجهه قیبل الشام نو ملائک بے وشلی دا آغاز زینو نو دے بلڑ شی چر تا شام تا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم التب مرشی التب تباش نو دا دلیل شام پز مکہ کی نو دویم دلیل دا پا صحیح مسلم کی دے چی مسلمانان با چی کل دا دجال پا مسلمانانو پسی ورش و مسلمانان با پا مسجد اقصا کی بیت المقدس کی بی زکر چی منگا سلور زینی زکر کردو دجالو دنیشی ننواتے دا طول خبری یو بزر تلیلی شیوی جی کبا دی یہ رکر دا برا دنیمی یہ ری نو باوکی یو زکمیو دے مسجد اقصا
التما دا مسلمانان جمع شوی دیو پس التا ورشن اغوی بیده جنگ جگری دا پارزان تیری مسلمانان او صفونه با برابری اذ اقیمت الصلاة پا دیکی با دا منزل پار اقامتو شی چی اقامتو شی نو فینزل عیس بن مریم نو عیسی علیہ السلام براکو شی فَإِذَا رَآهُ عَدُوُ اللَّهِ دَا اللَّهِ دُشْمَنْ دَجَّال چِكَلَ عِسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ وِيْنِي نُو دَ عِسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ پَلِي دُوسَرَ بَا وَإِذَابَ كَمَا يَذُوبُ الْمِلْحُ فِي الْمَا دِسِ وِلِي شِبَا لَكَ سَنْ چِ مَالْكَ بُوبُوكِ وِلِي كِي فَلَوْ تَرَكَهُ لَنْ ذَابَ حَتَّى يَهْلِك پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کہ دی عیسیٰ علیہ السلام پریخو دی اسم ویلکی گی مڑکی گی با ولیکن یقتلہ اللہ بیدی واللہ بید آگا پلاس بانی مرداری فیوریہم یا فیوریہم فیوریہم دمہو فی حربتی او پکم غشی و اسلحہ باندی چی بے مردار کی نبیہ باگا مسلمانانو تا اگو خیب آگے باندی بوین لگی دلی دا دجال یہ روایت کی دیس رازی امام احمد بن حنبل امام ترمیزی راوڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویقتل ابن مریم الدجال بباب لد لد دروازی سر بے مردارے پس صحیح مسلم کی روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویفیطلبوہو عیسیٰ علیہ السلام پس گرزی حتی یدرکہو بباب لد نو دلوت خار دا دروازی سر بے را گیر کی فیقتلو نمڑ بے کی امام احمد یو حدیث روڑے دے بے کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا دجال تذکیرے ذکر کردی دا چی دجال برایشی و بیا با دا شام طرف تا حتی یعتی شام دجال بچر تلارشی شام تا مدينة بفلسطين بباب لد ده فلسطين يو خار چاقه تا لد ولكي ده اگه دروازه تا بورس نو عيسى عليه السلام برا كوشي نو مروه كي نو دين ده مسئله واضحه شوه چه دجال برا چا پلس مرداري عيسى عليه السلام پا کم زي كي به مرداري پا شام كي شام كي کم زي كي فلسطین کی پا فلسطین کی کم خار دے لد داگی چی کم دروازہ دا دن نواتو راواتو علت بے مرداری دلتی اس سوال زڑکی رازی چی دے حدیث کی داری چی در فائدی دا پارا ذکر کو او زمان تاو سر دایو محبت تے دا زلنا چی تاسو تا ہر مسئلہ بینو زن چی دا ملگری با دین بانی پوشی دا مسئلہ زن مختصرم بینو علیش یعنی واوری علماء دا بین کری آدی سی عام بینو نی مختصر دجال برا کزی یو بیابا عیسیٰ علیہ السلام رازی یو دجال بمڑ کی خبر ختم شو منگی خبر واضح دا دلیل سر و ہر مسئلہ تا کوشش کو چی اشارہ اکو دلتی سوال ذہن کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی کل عیسیٰ علیہ السلام رازی او پا دجالی نظر پریوزی نو دجال با دیسی ویلی شی لکا لکا مالگی چی بوبو کی ویلی کی نو آیا دا دیسا حقیقت تے او دا حقیقت تے کنا کنایت تے دا غد تباکی دو یو قول خدا ری چی دا حقیقت تے دا با دیسی ویلی کی گی نو کچھر تا دے ویلی کی گی پا حقیقت کی نو بیا خودے پا انسانانو کی ندے بیا خودے پا انسانانو کی ندے خب منگ دے دجال پا مسائلو کی دا خبر ذکر کردے ہو چھے راجح قول دارے چھے دے پا سکی دے پیریانو کی دے انسانانو کی دے نو دویم قول دارے دی ویلی کی دو مطلب دارے چھے دے با تبا کی گی دیسے مطلب نہیں چھے دے ویلی کی گی پر اشتے علاکہ وشے جی ویلی کی گی لیکن حدیث کی دیسے رازی و صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے وی سوک چی دا مدینی والا دا پارا بدی را دلری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی عذابہ اللہ کما یذوب الملح فی الماء
الله به ویلی کی دی سی به ویلی کی لکه سنگ چی مالگا پا اوبو کی ویلی کی ورسی دیکن نو سوک چی دا مدینی ورد پار بد غوڑ اللہ به دی سی ویلی کی دی پرشتے ویلی کی دو ویلی کی دو مطلب سے دی تباہ باشی نو دا کنایت تباہی دی او دا مرگ دی دویم کار بدا کی گی چی دا خلکو پا منس کی با عدل فیصلی کی فیصلی بی عیسیٰ علیہ السلام کی او دلتا دا خبر یاد ساتی عیسیٰ علیہ السلام با فیصلی با قرآن و با حدیث ماندی با کئی نو بیا دا دینی چی پا مذہبونو کی تقسیم کردے او دا چی وی چی دا مذہب نا بغیر گزارن کی لازم بیو مذہب پوری زان تڑی دا گوی نه دا سوال پکار دی چی پا آگا ٹیم که کم مذہب چلی گی نو بعضو ظالمانو خدا لکلی دی کتابونو کشتی و عیسیٰ علیہ السلام بم دا امام سے پا مذہبی نو عیسیٰ علیہ السلام با پا شریعت محمدی باندی فیصلے کی درم کار بدا که و دلیل بیانوں دی دلیل طولی و زیرا روان دی درم کار بدا که چی صلیب با ماتی سلیب دا ما تولو سمت لاب جی یعنی سلیب بروالی زیو مات کی نا معنی دارد چی حقیقت بولا مات کی حقیقت دی سلیب دا نخصت اشارہ ورکی چی عیسیٰ علیہ السلام پانسی کلیشے نو چی عیسیٰ علیہ السلام راگے نو سلیب مات شکا مات نشو مات شکے نا عقیده باطل شو کن نصاراو چی دا سلیب جوڑ کلی دی نو دا پانسی نخوا دا عیسیٰ علیہ السلام چی را کوشو دا اسمان نا نو خو مطلب دا شو چی نصارا بغلطه دی او دا منگ حکمت ذکر کردو کتاو سید تیرشیو درس که منگوی ولی با عیسیٰ علیہ السلام بیارا کوزی گی نو بایی که یو حکمت داو چی دا نصاراو دا عقیده آغا باطل که دا ثابت شی نو درم کار بدا کئی خنزیر با وجنی یعنی امر با کئی دا غیب ختم اولو بانده اولی با خنزیر حالانکه حرام کارون اخو نورو مشتی حرام شین اخو نورو مشتی نو خنزیر اولی خواست نه جواب دے دارے چی دی کبم دا نصاراو اگر خبر باطل ثابتی گے دا گوی کار چی گوی دا خنزیر خوری نو دلتا بدا ثابتی شی چی دا عیسیٰ علیہ السلام پا شریعت کی او بی اگر آگے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام پا شریعت ما تحت دے ٹیم کی نو بدوانو شریعتنو کی خنزیر حرام دے عیسیٰ علیہ السلام چی کم شریعت ہو کم جی عیسیٰ علیہ السلام را غلی و اللہ غلی انجیل ورکڑو پا انجیل کیم خنزیر سدے حرام جی او بیا با عیسیٰ علیہ السلام رایش و خنزیر با ختم کی نو دے مسئلہ با خوازی ہے کی او دین با پتہ ہو رہے گی چی نصارا پا غلط ہے ایسی خواہش پرستی لگو رہے نصارا پا خبال سید دین ندی روان او غر دلیل پی دارے چی پا خبال سید دین ندی روان غر دلیل پی سدے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کہی دا بغٹ دلیل دے وہ جداری چی انجیل کی خوازہ دے پیغمبر تذکرہ شہد پینزم کار بدا کہ جیزیہ بختمائی ٹکس شراح چی کم دی دا حدیث و شرحی کڑی او اختلاف کڑے چی دی سمانہ ٹکس بختمائی نو چا دا معنی ذکر کڑی دا وی عیسیٰ علیہ السلام با خلقو لدعوت ورکی نو کم چی کافران دی اگوی با می اسلام قبول کی نو سوک با پاتی نشی ٹکس ورکولو والا ٹکس خود اہل کتابو ناغستے کیے کنا دویم قول دارے او دا واضح دی اولنینا چی برکات بڑیر شی مالون بڑیر شی نو ٹکس تا با زورت پاتی نشی ٹکس تا با زورت پاتی نیشنو ٹکس با ختم شی
او په دې ټولو باندې دلایل یو دلیل دوه به ذکر کوم چې دا خبره خب مطمئن شي او په دې خبره دا خبره خب په خشي او زړه په مطمئن شي. متفق علی حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده والذی نفسی بیده پاک الله مې د قسم دې چا په لاس کې چې زما ساده ليوشكن ان ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا نجدي لجي عيسى عليه السلام بطاشو كي راكوزيكي في سليبك ودا عدل ودا انصاف في سليبك ما مخكي خبر ذكر كده وجي عدل وانصاف بقولش فيكسر الصليب صليب بماتك ويقتل الخنزير خنزير بختمك ويضع الجزية جزية وتكس بختمك ويفيض المال أو مال بس شيء زيادة شيء حتى لا يقبله واحد تديجي سوق بأخلي منه يريد كي دي سنعزيب السيد مسلم كي ولتذهبن الشحناء والتباغض والتحاسد أو بزرونك كي كم بغز دي دشمني ده هر سبا الله ختمك يروات كلازي امام احمد بن حنبل رحمه الله رواه ويهلك الله في زمانه الملل كلها الا الاسلام عيسى عليه السلام بدور كي بزمانه كي جكدر كوشي نو طول ملتون الاسلام نالا وجه سمر مزبون دي طول بختم شي صرف باسلام باتيشي ويهلك الله في زمانه المسيح الدجال او دا غب زمانك بالله دجال ختمي ثم تقع الأمنة على الأرض نو بزمك كي بأمن سشي عامش دا حديثون دا دلائل ياد ساتيزي كي روانو مسألوك بتاستهم جي حديث ترشيه وديسي حتى ترتع الأسود مع الإبل أزمري أو شير دي بقرزي دو خانو سرا والنمار مع البقر بلان يا زمري وتوي دا بدا غواغانو سرا قرزي والذئاب مع الغنم شرمخ بدا قرو بيزو سرا قرزي او سبا وتنوي دي سامن بالله راولي ويلعب الصبيان بالحيات لا تضرهم او ما شمانان بماران وباندي لوبكي او ماران بولا نقصان نوركي يو حديث كي رزي امام احمد دار اولي وتذهب حمة كل ذات حمة او هر اغا شيء چه باغي كي زهر دي الله بداغي زهر ختم كي يو روايط كي ديس رزي امام عبد الرزاق رحمه الله رولي جز مكبه ديسي شي لگا سنگ جل عدم علیه السلام پا وقت كوا او يو یو دانا دا انگور دا دین با دیر پا دی یو دانا بانی با دیر کسان مڑی او پا یو دانا انار باندی با دیر کسان مڑی برکت با دیرش او چی کل برکت دیرشی نو پا معمولی شی باندی دیر خلق مڑی گی تعجب بدي مكو جي سنگ يو انار تبا دير خلق ناس نا تعجب خبرنا كمنگ دا خبر لي دلم ني امزمك بي ايمان دي الله قادر دي پارس بان دي خدا خبر واضحهم دا مشاهده مشوي دا مشاهده سنگ شوي سلو تا سنگ لي دلي منگ جي دسوك لي دلي جي اغاد ديوي دا انگور پا یو دانه بانده و تا بینزش پا کسان ناسی و تا نم دیده دیده منگ دانه ویو منگ مشاهده دی ویو چی کل پا یوشی کی برکتی دیر بمڑی کم انسان چی حلال رزق گٹی لگ مال وسری خو حاجتون بگی پورا کی لگ سا سو تنخواه دا ویزا ما خوشی دوزر یار تنخواه نو پا دوزر اکیت گور دا حر سکی ویها خستا سو تنخواد زمان جی لزده را تنخواد او قرز داره برکت بکی نیشتی درشان
حدیث کی در ازی چی کم سڑے یوازی خوری نمڑی گی، یوازی چی کم سڑے خوراک کئی دے نمڑی گی لیگی. او کلی چی دیر کسان کینی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتی او کس راگلی ویا رسول اللہ منگ خوراک کو مڑی گونا ویکتا سٹول جدا جدا خوراک کو ویاو ویزدک ہے وجہ رہا برکت بکی نشتی. نو کلی چی دیر را جمش نو بیا پلک خوراک بانی طول گزاروش برکت بکی اللہ واجی. ایتا سو خیر کردی سڑی چی یوازی نیسی روڑی ورہ بیا خونم نورکی اولیگی جامی بگی کل استریش او چی کل دسر ملگری پلوان خزو بچی نیسی نو بیا برکت بکی خوراک لگی دیر خلقی خوری او پلک خوراک بانی ممورش نزلتا مانا دا چی برکت بڑیرش. یو حدیث کی دیسی رازی وی دا اغا وقت جوندی خلق با دمڑو ارمان کئی. دمڑو ارمان سمانا یعنی کم چی ملدی دا گوی ارمان با کئی سوک بوجی رازم اگا نکا جونده وی یا زمگا اگا پلار جونده وی اگر دیو اگا ارمان کڑو امن و امان رایش دینداری سر امن و امان رایش برکات نازلی گی. ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات. اللہ وی کدی کلو ولو سیئی امان راولے وی او زمانی ریدلے وی ماو بی برکتون را ورولے وی دا اسمان نا دا زمکی نا ومیدر برکتون را ویستے نو دا سی برکات برا کزی گی دا سی امن و امان بنا اشنا امن و امان برا زید دا عیسیٰ علیہ السلام پہ دور کی. یو مسلمی ذہن ترالا و بیان بیکم کہ سوک دا تب اسو کی چی عیسیٰ علیہ السلام بندی با وحی رازی ہو کنا تکی چی من خوی چاگا و بکم شریعت فیصلے کی شریعت محمدی. عیسیٰ علیہ السلام با اعتبار دی امتی وقتی پشان دی امتی با وقتی رہی دیسی نیچ آگا مستقل شریعت لڑی زکی چی نبوت پیغمبر نباد ختم شوید خو روایتون ندیسی ثابتی گی لیکن پس صحیح مسلم کی روایت نواس ابن سمعان و نور کتابونو کمشتی پائی کی دیسی نیچی کل عیسیٰ علیہ السلام پا خپلو لسونو دجال مردار کی دا لوت پا دروازه کی نو فبینما هم کذالک اذ اوحى اللہ الى عیسی بن مریم اذ اوحى اللہ الى عیسی بن مریم دو بدا بشانی چا اللہ با وحیو کی چاہتا عیسی علیہ السلام چا نو دین ثابت شو چی عیسیٰ علیہ السلام تب وحی کی گی با شپگم کار بدا کئی عیسیٰ علیہ السلام داگر بسیرت کی داری چی حج و عمرہ با کئی حج و عمرہ با کئی پسی مسلم کی دا حدیث تے ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام دا خبر کردی دا والذی نفسی بیده پا آگا اللہ میری قسمی دے چاپ پلاس کی چیزا ما سایدہ لیوہلن ابن مریم بفجر روحا حاجا او معتمرا او لیثنینہما. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قسم اکھوڑو پا دے خبر باندی چیزا علیہ السلام با تلبیہ وی دا فجر روحا علاقینا فجر روحا دا علاقینا دا مکیو دا مدینی پا منسکی تلبیہ با دا سو یا با دا حج او یا با دا عمری وی یعنی یا خوب صرف حج کی او یا با صرف عمر کی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او لیثنینہما یا با حج عمر دوانا کی دا اگر پا سیرت کی دام دی چی عیسیٰ علیہ السلام با سکی حج عمرم کی. بلا مسئلہ بعض دا قیامت علامات پر احکار کی گی دا عیسیٰ علیہ السلام پر زمانے کی والا علامات غٹ خود اغلس تھی اغلس و تفصیل بکو پا اغلس و کی منگ سو بین کری
دوا دري تشوي دري دي منتي حسابك امام مهدي كتو علاماته كده امام مهدي اخو منك دا اغا علاماتو چه کم لا ندی رات کرشی و پا وڑو کشمار لیکی لاغی پا آخر اکی منگ ذکر کرده نو دجال نخ ذکر شیو او بیا لفظ دا عیسی علیہ السلام خود عیسی علیہ السلام پر دور که مباز نخی رات کرکی لکه یوا ونی او گٹی با دا مسلمانان سر خبری کئی ونی او گٹی با دا مسلمانان سر خبری کئی چی کل مسلمانان دا یهود سر جنگ کئی خدا جنگ با کم زکی کی یهود سر جنگ با کم زکی دا دی تیز ذہن غواری پا شام کی ولی دجال دا لحکر سر جنگ کی بارک اللہ فیک او دجال سر سوکی لحکری سوک تے یهود دی سو یهود یعنی او یا ذرا چی اگوی پا اگو بندی با سادری پرتی پا اگو بندی با سادری ابولو زیو پا پاکستان کی دکا حدیث پا ما پیٹ کڑے وی دا پا دی سر دا رومی علا چولی بعض اخر گوی دا با حیران شی حدیث دا سر آوان دی یهود دا اسبحان بروزی و اگوی بانی بسادری پرتی علماء دا اگه وضاحت کرده تیالیسا دا اگه سادری چی با اگو باندی پرتی او دی گیتو پوری رسی خب باز دا مذہب پا دفاع که او دا خبزان پا دفاع که چی سی ہوئی سر لد تپل که ہو چی وزان کمزور ایساب نیرنکی نو دا یهود سر با جنگ رازی حدیث که دا رازی شیخین او دا حدیث روڑے شیخین سوک تی بخاری مسلم دا عزت اللہ دوی لور کردے چکر حدیث مطلق ہوئے لیشو رواہو شیخان دا حدیث دو شیخین روڑے نو یو بخاری و بالمسلم ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا تقوم الساعة حتی یقاتل المسلمون اليهود قیامت پا دا وقت پوری نرازی چی سو پوری مسلمانانو دا یهودو سر جنگ نیکڑے فیقتلهم المسلمون نو مسلمانان با دوی وجنی یهود با وجنی حتی یختبع الیهودی من وراء الحجر و شجر نو یهودی با پتیگی دا ونی او دا گٹی نشاتا فیقول الحجر او الشجر نوانا و گتا بدا چگوی یا مسلم و یا عبداللہ نو گتا وانا بدا چگوی یا مسلم و یا عبداللہ اے مسلمان اے دا اللہ بندہ هذا یهودی خلفی فتعال فقتلو دا یهودی دے زمان شاعت راش مڑک الا الغرقد سوائے دا غرقت بوٹینا یا ونینا فإنہو من شجر اليہود دا دا یہود وندہ غرقت دا یوندہ چی دی کی غنی از غدار دا او دنگوالے تقریبا دا میٹر ندری میٹرو پوری او دا خبر یاد کئی گورا یہود دا وسنا پخپلو کورونو کی دگا بوٹے او دگا ونا دا نحالی ناوی تم پتر دی خبری صرف دا بوٹے بحل نوی دا بوٹے یا دا ونا دا بحل نوی او نور ہر بوٹے ہر ونا ودا آواز کی چھ اے مسلمان راش بدل روید کی رزی ہادا یہودی یون دا یہودی دی راش پسی نو دا با دی عیسیٰ علیہ السلام با دور کی کیے گی وہ سوال لیل تزلیت رازی چی دا خبری با پریشتیا کی کنے دا اسی مجاز دے نو چا داوی لیلی چی دا مجاز دے ایسا مانا مجاز مجاز مانا دے چی آگا خبری نکی
خو معنی دا چې پټېدې نشي نو دیسې وایي چې ګوره ونه او ګټه به م حل وایي. صحیح خبر دا دی چې دا مجاز نه دی، حقیقت دی. دا ونې او دا ګټې دا به په حقیقت باندې خبرې کوي او دا خبرې به ورېدې کېږي. دویمه نښه چې د عیسی علیه السلام په زمانه کې به راښکاره کېږي، مال به ډېر زیات شي او دومره به زیات شي چې خلک به ترې بې پروا شي. لکه حدیث کې راځي، متفق علیه حدیث دی، په صحیح بخاری سی مسلم کې، د حارثه بن وهب وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، تصدقوا صدقې ورکوئ ډېرې، د الله په لار کې مال لګوئ. فانه یاتی علیکم زمان، یو زمانه په تاسو روانه ده، یمشی الرجل بصدقته، یو سړی به خپله صدقه ګرځي، فلا یجد من یقبلها، خو دې ته به څوک نه ملاویږي چې دا صدقه دې قبوله کړي. ناکس به ورته وي، لو جئت بها بالامس لقبلتها منک، پرون دې راوړی ما به قبوله کړی وی. نو دا سړی به ورته وایي، لو جئت بها بالامس لقبلتها منک، پرون دې دا صدقه راوړی نو ما به قبوله کړی وی. فاما اليوم فلا حاجت لی بها، نن پکې زما ضرورت نشته، مال به دومره زیات شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دغه وخت د راتلو نه مخکې صدقه ورکوي، که په هغه ټیم کې به تاسو صدقې ورکوئ نو څوک به داسې نه وي چې صدقه درنه واخلي. یو حدیث کې داسې راځي، دا متفق علیه حدیث دی، ابو موسی اشعری رضی الله عنه، او دا یو نعمت ته رعایت کوم د الله. الحمد لله چې الله موږ ته د سلفیت دا منهج را نصیب کړ، هرې خبرې سره حدیث. دا حدیثونه ګورې دې نږدې وخته پورې چا پېژندوم نه، زموږ د عوامو حدیث یې پېژندو، هسې یو نوې به خوله ورته وایه حدیث، نو دا پته ورته ومنه چې حدیث. اوس الحمد لله کله چې د سلفیت ته دعوت او د قرآن او حدیث ته دعوت نشر شو، نو خلک سره زه پوه شو چې بهیې قرآن هم دی او ورسره څه دي حدیث هم دی، دلیل ګوته غواړي. لکه هغه یو یار لګیا دی ردونه کوي، که خیال هم کړی که نه، هغه کتابونه راړي، کتاب دا مسله راوړې ده، صفحه نمبر 60، صفحه نمبر 80، صفحه نمبر 22، کتاب راوړې ده، کتاب راوړې ده، کتاب راوړې ده، کتاب، یعنی کتاب چې څه شی راوړي به صحیح، کتاب خو د هندوانو مشتي، کتاب یار دی شنه دی الله جده من خلاص کی. کتاب یو کس به ولی که ارسو بگیلی کتاب بیا ما تا بدلی که پیش که حواله کی کتاب راوڑی دی جی. اکثر که مخیل کردی زمان بودی ملکونو که چی مولیان بین که کتابونو ویده مسئله را گسته ده، مسئله را گسته ده، بسنگه را گسته ده، دلیلی بین کردی دلیلو خواه. او دا صفحه ده، دا کتاب ما سره لاس کې، د کتاب مسله راوړې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وی خلی دی کېږي، صفحه نمبر 80، دا کتاب دی ما سره پلانې کتاب دی، د مسله راغستې ده چې اولیاء الله په وی خلی دی کېږي، صفحه نمبر 256. نه دا چې کتاب کې صحیح هر تور ټکی، هر تور ټکی په روان شو، خو ته باقي وایي کتاب مسله راوړې ده او په مسئله کې دا دلیل پیش کړی دی، دا صحیح خبره. کتاب مسئله راوړې ده او په مسئله دلیل پیش کړی، دلیل به بیانې. ما تاسو یو خبره ذکر کړې وه، ما سره پاکستان کې یو مولا ملاو شوی، پیر ما تاسو ذکر کړې وه، بدعتي مولا و. یو ځای کې ما له چا د روټۍ پروګرام کړی و، نو دغه مولوي صاحب پکې هم ناست و، نو ما ته یې ښه سپه ووایي چې ګوره ستا مذهب جدا دی او زما جدا دی، خو یې ته مې خوښ یې، نو ځکه دې پروګرام ته راغلی یم. الله دې قدر وکړي ته موږ سره محبت کړي. نو بیا په دې خبرو خبرو کې ما ته یې مړوې،
د موليان د عوامو د رپس موليان جو کړو قران کې د حدیث کې قران کې د حدیث کې ځکه موږ پوښتنه کوي موږ ته وایي چې حدیث کې خدای دی قران کې خدای دی وي د عوامو د رپس موليان جو کړو ځکه د جوړ کړا شي دا خبره ما ته ګب کوو او حقیقت وي عوامو د ته پوښلو د دغه موليان اجازه ته ورکو د ته پوښ زمن والد سے اللہ دا قبر میں رحمتوں باران رو ورے اللہ دے سر زمن کو ملاقات پ جنت الفردوس کی ہوگی اگر دا خبر کولوی زما الکوال وی لکلی پ جمعات کی درس ما سوتہ منزنہ بعد سابیاک سے مشہور والتے اس مل لے اگر دا شرک بوجھی ہوا ٹول دا علاقہ کی جکم شرک و خوز عبالاتو دا سابیاق سے بو بیان اولی آغا سابیاق سے بو بیان کونو بیا دی بیان چوی کرا ختم شو یو کس بکی خوی جسی مومر نخب پوک سڑو یا آغا ویچی زمان یو سوال لے یو سوال کوما یا آغا دی کین دا سوال جویا دا کمی مسئلی چی میں تو بیان کڑی پا دی عملو کا سوال کیو نو سوال تا سوک بری خودو نو زمن کا عوام تو وسو گرد وسو پوری چید علیم نسوال کی رپی گی وسم چید علیم نسوال کی نو رپی گی ولی نیدی عدد او دی عرب و زنانا زنانا سلی پوری دا دی علماء خوال راشی یا اگر تیلیفون بنی تپوسو نکی گی دی ریڈو منی پروگرام رازی نورن علی الدرب و نور دیسی پروگرامون زنانا تیلیفونو کی شیخ توی شیخ مات دا مسئلہ دا دا سنگو دا سی جرعت پا کی ای دینی ستا کولو کی او زمان گا نارینا چی تپوز کی دا اگا ما سوال کو یا دا گڑ ورشی طول نا سوال اول کئی نیچی کئی بیاول تعبیر نورزی چی وزر سوال کوم لکا الفاظ سوئے نیو غربولی بل غربولی ما پسی رایشی سوال که نو بیاد ما تا پتو لیجی دوست دامت لیجیم دامت لیب دیده اگر او او ای دقا دقا ما غریباران دیده ادت مولیانو تا در وازه بنده کرده و بس مولاسیب چی سوی در طول سیدی مولاسیب چی سوی در طول سیده و بس خبر ختمشو نبا تا پوز که و نبا خبری که ناسی در خبرمی دی پر روانست من شکر ده الحمدللہ چی اللہ دا منحج را نصیب کرے پا ہر مسئلہ یا دا قرآن دلیل یا دا حدیث دلیل مال با دیر شی نو دا گا دلیل منگ ذکر کو نو دویم دلیل پی بلوالا دا متفقن علی حدیث بسی بخاری سی مسلم کی او دا چا دا حدیثون چی بیانو اللہ دا زمان حشر دا قیامت پورو دا گا سرو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ بخلق باندی بیو زمان رازی يَتُوفُ الرَّجُلُ فِيهِ بِالصَّدَقَةِ مِنَ الذَّهَبِ يَوْ سَرَيْبَ تَوَافُكِ تَوَاف تَوَاف ستوی گرزیدو تا چکر وحلو تا معنی دا چی دی سڑی دا صدق سم گرزو لی دا یو سڑے با صدق خمامولی صدقم نا بس صدقتی من الذهب سرزری را غستی دی دا سنولی دی او گرزی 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 لا یجید احدا یا خودها من سکنشتی چواکی دی عیسیٰ علیہ السلام بوقت کے عمال دو مدیرش ویورا الرجل الواحد یتبعوه اربعون امرأة او پا یو سڑی با سبشاتا سلوی خزی یلوذن بیهی یعنی دا سڑے بے دیوال کڑے ادنا بشاہتے ٹلکار مند دا سڑے بولکے من قلت الرجال و کثرت النساء سڑی با کم شوی او خزی با دیری شوی دی مسئلی دا رازم خو دلتا دا مال دا مسئلی وضاحت کو نورم پا دی من دلائش دی بسی بخاری سی مسلم کے نور کتابونو کی خو دلتا دا مسئلہ بیانو چی وجہ سر چی مال با دیری بولی با مال دیری برکت با دیرش یو جیدار برکت تلاس و مالون دیرش دویم امن بقائمش درم عادل براش سلورم
خلق بلک پاتی شوی مالون بڑیر شو خلق بسی لگ بی یو حکولی خبر چی پر زربانی دیر اثر کئی دا چا با دی مال تزرنے کی گی زگی جی خلق و توبتی جی قیامت نیج دے رہے خبر بوینی مخامخ عیسیٰ علیہ السلام ولیدو اگر دجال با پولا سنو مردار کو نوری نخیر اخکار شوی نوی دنیا نیزر را طول شو دیسی ناشنا ناشنا خزانی براوزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کی ذکر کردی امثال الاسطوان من الذهب والفضة دیسی خزانی با دزمکون روزی لکه دستنی ہے دستنی عبادیت رستنی نی دیسی سرزر براوزی دیسی سپینزر یو سڑے برایشی وی قاتل چیسو کی بمال وجلے دے وی فی هذا قتل تو جدید اللہ سوگر ویما مرک کردے دینا دوما دیر پراتے دے ارشتی چی پوری کردی دا مال دلاسا اگر بوی اگر وی جدید اللہ سما پلانی سر اوران کردے پلانی سر انن مال دوما دیر دے جمعو دا زورتو مدیشتی غل برایشی وی فی هذا قطعت یدی اگر وی جدید اللہ سا زمان اللہ سپرے شوی دے او نن دوم ردیر دی ثم یدعونه دا طول با دا مال پریدی دا ستری با پرتی دا شی دا سرو زرو دا سپینو زرو دا با پریدی و دوی با تیروان شی که دیشی باز وزی بولی جی دا زمان لگی زر را لی آقا تیم که بیا مال تا زورت نی که زمان را میشی وز خو باز دیگه دیگه الَّذی جمع مالو وعدد شماری دا سی دا سم و تا خوشحالی گی من و تا غٹی گی باس پکی دا سی دیخ پلی بٹوی دی سی پورس کی دو پیری دری پیری سیل کی پرتی دی کنا تب پلور کی تا دنیا سر دا محبت دی دی سم نشد اللہ ایزی منگلی ریسیت زا اکثر خپل و خپلوانو تا نسیتو کم نو ما یو پیر زمان یو خپل دا قطعه مو جور بگیره نو تیلگ گزاره کوا ما توی دا نشده نشه دا پیسی چی دی جمع کردی یو پیر کنه لکه یو پیر دی شروع کرده چرا شنن دا پینزه سو تی جدا کو او بیدی و ابته بعد نور پینزه سو که خود بیدی میاش با دا دیسی نشده وی دا جمع کولی چی بیا با تا دلوگی نمری خو جمع که بی دوڑی با نخری خو جمع که بی نو دا خبر دا که صحیح وا والحمدللہ اللہ دا که نشین ساتری و اللہ دا منگا پا دا مرگ پوری دا اللہ منگو ساتی دا مال چوکی داری و بیا که اپراته بیو اپا مقا با اشمارو اشمارو زلو با خرو بزلو چی با دی با سکو و دی سر با سکو و دی سر با سنکو دا غریب سلی چی مر شیسا تا با صحیح منا بچو تا جا خم نپاتی کی مالدار سڑے چی مرشی و غوٹا جا خدا یورا غا زامن یو بلونا وجنی خا دا زامن بیسی چلکے دا مال بسنگ تک سوا غریب سڑے چی مرشی ایسو منی شاید عرصے ایسای ذکر یہ روایت کی رازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا سفر باندی روان یو ون حرالا وی هر سڑے دی ونی سر ودری کی حساب دیو کی راغس رسوم رمال نو صحابه کرم خو اکثر غریبان لکوز دا بودر غفاری را دن پشان سڑیا بسی حساب که وہ کورگی و منگی پروت تھی یو چٹائی پروت تھی دا یو تور پروت تھی دا و ڈال پروت تھی و کسگر پروت تھی دا بھئی نور سی دا اب اکیورا کیو تو عثمان بن عفان چی ورہ گئے ورہ گئے یہ سر سم مال خود دا اسر مال خون کھو لیکن اسر مال دیر خو دی مال سر آگا زرنو لگی دا اللہ و لور کرو دین دا پارا لیکن عبد الرحمن بن عوف نو چی کل دی مالدارو مانی وقت دیر و لگی دنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کرام حیران شو یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سم اقصد دی حسابو کی حسابو کی نو بے پوکڑو ملگری ویدامی تدید پاروی چی قیمت پورز بے حساب کتابو مدقہ شایدی چا سر چی مال لدے بلی اٹکی تا پوس بتی دیری نو زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا دا گختری دا اللہم احینی مسکینا یا اللہ غریب میں جوان دے ساتھا یعنی جوان را لذا غریب ہی راک وَتَوَفَّنِ مِسْكِينَ او مرگوم دا غریب ہی راک گورا دمرا مال دا اللہ نگوارا چی دا انسانا ہو دا محتاجین بکی بچی بس دا
دا په دې به مالکی چې انسان د محتاجین وې سره بچي دا وګي جیدادونه او زمکه او کور او نوح علی السلام مبارک راځي بعضو اهل علم و سیرت کی ذکر کرده ده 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 خبل کور نو او مری سو یو قول و تابق زرکار یعنی دیو سلی دی زرکار او مری و کوری نی خدا کور دی بسکی پاتی شیو چی چا بو توی زن لکور جوڑ کوی سبا مرم پا دی سبا مرم کی آغا زرکار تیر کرده او زمانگا شپیتک کالا پنزوز کالا دیر پا مشکیل تیر اوڑو او دری چه تک کوری و دروله دی او بیا هم قرضدار دی ویدا کا پلانی او ټوټه خرڅوله دا غنه میاغست او غلط پلانی ټوټه خرڅو دی پلانی ټوټه خرڅو پلانی ټوټه خرڅو روحام پکې وله غو پلانی شی به ګورو پلانی شی به ګورو نو جون دې ساده مزه کوي دومره مال سړی سره یې چې بس خپل ضرورت په پوره کی او د بچو تربیت په کیو کیو د میلمنو به کې میلمستیا وکي او د الله په لار کې ولګي به دغه مال مزه کوي نور په مال باندې سکي هسې د الله دی والله ته پاتې دی نو درېیمه نښه به دا راښکاره کېږي د حدیث کې ذکر هم شو چې ښځې به څه شي ډېرې به شي سو د حدیث کې ویور الرجل الواحد یتبعه 40 امراه د یوې ښځې یو سړي پسې به سلوي ښځې روان یلود نه به یو روایت کې دیسی راځي د صحیح بخاری سی مسلم کې دغه په صحیح بخاری سی مسلم کې چې ویکثر النساء حتى يكون ل50 امراه القيم الواحد د پنجوس خزو به یو مشر یو سړی وي نو د یو کې پنجوس را یو کې سوره سلوی دي کې سره ټکراو نشتی یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عادت نه بیانې د عادت سره کار نشتی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب دا دی چې خوځي بډی یو حدیث کې 50 وي او یو کې سلوي هیڅ خبر نه خو عدد مقصد نه دی یعنی لازم نه ده چې په یو سړي په شمشات سو خوځي سلوي نه لازم نه ده کې دي چې یو په شپې ته سلی یا دیر شي یا شلی بیا وجه څه ده چې دا خوځي بډیری او سړي به کمی جنگونه بډیر شي هلته د امام مهدی په دور کې فتوحات دي جنگونه شته بیا د دجال سره جنگونه دي بیا د عیسی علیه السلام دور راغی نو سړي څه دي کم شوي دي څلورمه نښه چې هغه په وخت کې به دا کار کیږي مدینې والا به د مدینې نه وځي مدینې والا به د مدینې نه وځي صحیح خبر ده اگر کدی مسئلے کی اختلاف شتی مدینه ولا بد مدینه نوزی د عیسی علیہ السلام په دور کی او په دې باندې دلایل دي یو خدای مدینه نه هغه وتی دي دجال به وکه مونږ له شبه کی په مدینه باندې به سو جټ کی راځي درې منافقان به تیر وځي کافران به تیر وځي خو دلته مطلب داری چې مسلمانان به راوځي نو دې هغې کې فرق کوي د عیسی علیه السلام په دور کې به مسلمانان د مدینې نه راوځي دلیل پې دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اما والله یا اهل المدینه په الله مې د قسم ای مدینې والو لتدعنها مذلله 40 عاما للعوافي دا مدینه به تاسو شړ پرېدی عوافیو ته سلویخ کاله به پرېدی سلویخ کاله بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم تدرون مل عوافی عوافی پیژنې څه ته وي هغوی نه وي الطیر والسباع مرغانو ته او درندگانو ته دا حدیث امام احمد امام ابن حبان امام طبرانی حاکم بیهقی ټول راوړی سلویخ کاله به مدینه شړ پرتی دې به نورم دلایل دي یوریت کی رضی چی لا یغشاها الا العوافی مدینه بخالی صرف دا مرغان او درندگان با بگی گرسی بس این مسلم کم دیسی روایت شدی
یوسړی کدوی چې په دې حدیث کې کوم ځکه چې د عیسی علیه السلام په دور کې د استدلال لري نه کړی خو ډېر ښکلی استدلال دی. ګوره سوچ کوه، د مهدی په دور کې به مدینه آبادی، موږ سره مخکې مسله تیر شوې ده، د دجال په دور کې به د مدینې نه منافقان او کافران راویستی شي او مؤمنان به پکې پاتې شي. بیا به مدینې والا وزي د مدینې نه سلویخ کاله به مدینه شړه پراته وي. چیرته به لاړ شي؟ ولې شام ته؟ کدی سوئی چې دجال نه ځان بچ کوي دا به صحیح؟ دجال مدینې ته نشي راتلی. نو دوی به ولې ځي د مدینې نه؟ به وځي دوی به واوري چې عیسی علیه السلام راغلی دی د شام په ځمکه کې دی او دجال یې مردار کو او اوس هغه حاکم دی او عدل او راځي چې ځو. بیا مې یو سړی سوال کولی شي د حدیث کې کوم ځکه چې عیسی علیه السلام په دور نه هغه دیز کې وګوره وایي څلوېښت کاله به مدینه شړه پرته وي او مخکې تیر شو چې عیسی علیه السلام په ځمکه باندې سوي څلوېښت کاله حق شکر دا څلوېښت کاله راځي. دا ګوره ډېرې تاسو ته خو داسې ځای په اسانه بیان کړم تاسو به وایي چې هغه اسانې مسلې دي. دی مسلو د علما ملا ټیټه کړي چې کله دا پیدا کوي او معلومی او استدلال او د کوم ځینه ثابته شو د کوم ځینه ثابته نه شو نو دا هسې اسانې مسلې نه وي که تاسو وایي چې یاره زه شیخ صاحب په کرسۍ ناست یو ښه پاره مې موږ ته بیان کړو موږ یاد کړو په دې ځای خبره ختمه شو. نو هلته څلوېښت کاله مدینه به شړی او دلته څلوېښت کاله به عیسی علیه السلام ځمکه باندې. پنځمه نښه به ذکر کړو چې دا به د عیسی علیه السلام په دور کې دا کار کېږي، نورې هم شته به پرېږدو لکه چې یو څو منټه پاتې دي. پنځمه دا یوه سجده به دنیا او دنیا کې چې څه دي د هغې نه به ګورئ. یوه سجده دنیا او دنیا کې چې څه دي د هغې نه به ګورئ. حدیث کې راځي امام ابن حبان راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا تقوم الساعه حتى تكون السجده خیر من الدنيا وما فيها. یو سجده به دنیا او دنیا کې چې څه دي د هغې نه به ګورئ. په صحیح بخاری صحیح مسلم کې مشتی حتى تكون السجده الواحده خیر من الدنيا وما فيها. سوال ځل کې راځي چې یو سجده به دنیا او دنیا کې چې څه دي د دې نه به ګورئ ولې؟ څنګه؟ بارك الله فيك. ګوره زه اکثر دې ملګرو ته دا وایم، دا ملګري چې کله ده ورته ووایه علم وکړه مسلې زده کړه، موږ باندې وخت تللی ده زموږ ذهن نه. دا علما زموږ په شان انسانان دي که نه، بل مخلوق دی خو کوشش یې کړی دی، محنت یې کړی، مسلې کې سوچ کړی، اخلاص پکې و، قرباني ورکړی. نو یو جواب دی، اگر که جوابونه نور ډېر دي، یو جواب یې دا دی چې دا سجده به ولې دومره قیمتي شي؟ ځکه چې د خلکو امیدونه به لنډ شي، د خلکو امیدونه به څه شي؟ لنډ به شي چې یاره قیامت را نږدې دی، دنیا کې به یې رغبت نه وي. اوس ګوره موږ سره د عباداتو اهمیت نشته، وجه دا دی چې زموږ امیدونه څه دي؟ اوږده دي ډېر. لا پاتې یو دا خو ته به یې چیټي راوړې ده نه اے بیا وي او په هغه وخت کې به خلک ویني چې یاره قیامت را نږدې دی، نښې راښکاره شوې، نو دنیا نه به زړه راټول شي، ټولې توجه به بیا عباداتو ته وي. نو ځکه یو سجده به دومره قیمتي. په دې باندې به اکتفا وکړو، یعنی چې تاسو ته ګوره یاد ایره روان درس کې به د شپږمې مسلې نه شروع کوو. شپږمه نښه، شپږم کار چې د عیسی علیه السلام په زمانه کې به کېږي د هغې نه به شروع کوو. په دې به اکتفا وکړو.
الذي من بوكي بالقرآن وهديس مندي هذا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.